شنبه په ورځ د ولایتي شوراګانو د ټاکنو د وروستیو پایلو اعلان. نتیجه باید اصلا که سبا ته اعلان شو که نه شو اعلان، نور دا کمیسیون باید لغوه، مسؤولین باید عدلي او قضایي ارګانو ته ودرېږي. تر دریو راتلونکو اونیو د نوې کابینې معلومېدل. وزارتها بين حكومات وعدات ملي تقسيم بندي شوا كار جريان داره او ده چين او شل نور واسي هوادون خوا آسيا تا ده يون نريوال بانك اعلان بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن جمعه روان مریض کال د لړم دویمه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 14 نیټې سره سمون خوري د خبرونو تفصیل زز ماریالای اباسینیم د ولایتي شوراګانو د ټاکنو وروستۍ پایلې سبا اعلامیږي د ټاکنو خپلواک کمیسون کمیشنر عزیز الله بختیاری وای د ولایتي شوراګانو د ټاکنو وروستۍ پایله چې ټاکل شوې و نن اعلام شي په یوې ورځې ځنډ سره به سبا دا کار ترسره شي په همدې حال کې د ولایتي شوراګانو ځینې کاندیدان خبرداری ورکوي که د ټاکنو پایلې سبا اعلان نه شي باید د ټاکنیزو کمیسیونو چیک پوړي غړي ونیول شي او د ټاکنو پایلې عدلي او قضایي بنسټونو ته اعلام کړي تر و میاشتو انتظار وروسته تمه وه چې د ولایتي شوراګانو د ټاکنو وروستۍ پایلې د جمعې په ورځ اعلام شوې وای خو دا پرېکړه به په یوې ورځې ځنډ سره د شنبې په ورځ ترسره شي تقریباً آمادگی داشت که اعلام بکنه ولی متاسفانه همین مشکلات تکنیکی در بعضی فرمای نتایج وجود داشته متاسفانه تا خیلی ساعت این روز نتونستن این را کاملا حل کنن انشاءالله تا دیر وقت انشاءالله اینا کار میکنن بخش تکنیکی ما برای فردا صبح انشاءالله آمده اعلام میشه خود ولایتي شورا ځینې کاندیدان په دې برخه کې د ځینو پټو معاملو خبره کوي دوی وایي د ولایتي شوراګانو څوکۍ د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا پلورل کیږي او که د شنبې په ورځ د ټاکنو وروستۍ پایله اعلام نه شوه باید د ټاکنیزو بنسټونو جګپوړي مسؤولین ونیول شي او د ټاکنو وروستۍ پایله د عدلي او قضایي بنسټونو لخوا اعلام شي نتیجه باید اصلا که سبا ته اعلان شوه که نه شوه اعلان نور دا کمیسیون باید لغوه مسؤولین باید عدلي او قضایي ارګانو ته ولېږي او نتیجه باید عدلي او قضایي ارګانونه اعلان کړي د ټاکنو څارونکي بنسټونه ګمان کوي چې د ټاکنو وروستۍ پایله به رڼا وي دوی وایي کمزوری مدیریت د سبب شو څو دا پروسه اوږده شي بیش از ای مردم در انتظار ننشینن و کمیسیون مستقل انتخابات نتایج نهایی انتخابات شورای ولایتی را اعلان بکنه به حد کافی در این پروسه مشکلات وجود داشته د ولایتي شوراګانو ټاکنې د وري په 14مه د ولسمشرۍ له لومړي پړاو ټاکنو سره په یوه ورځ ترسره شوې خو په داسې حال کې چې شاوخوا اووه میاشتې تېرې شوې لا د دې ټاکنو وروستۍ پایله نه ده معلومه هر ولایت کې یوه ولایتي شورا وي چې د هېواد په کچه یې د ټولو غړو شمېر 4850 ته رسېږي په دې کې 96 څوکۍ ښځو ته ځانګړې شوې دي محمود کرزی وایي ممکن نوې کابینه شل ورځې وروسته اعلام شي کرزی چې د اصلاحاتو او همپالنې د ټیم یو غړی دی زیاتوي چې د کابینې د جوړېدو لپاره یو کمیسیون کار کوي په همدې حال کې د سیاسي هوکړه لیک د کمیسیون یو عملیاتي غړي ویلي د وزیرانو د خپلواکو ادارو د ټاکنو په معیارونو کار روان دی د اصلاحاتو او امپلن د ټیم یو غړی محمود کرزی وایي نوې کابینه به د لندن له ناستې مخکې اعلام شي دی وایي د ډاکټر اشرف غنی احمدزی او عبدالعبدالله ترمنځ د سیاسي اوکړلیک له مخې د ملي یووالي په حکومت کې د وزارتونو د ویشلو په څرنګوالي سلا نه ده شوې او د وزیرانو د ټاکنې په معیار کار روان دی او په نږدې راتلونکي کې به اعلام شي چطور وزارتها بین حکومت وحدت ملی تقسیم بندي شوه کار جریان داره ولی ای که چی وزارت را باید کی بگیره و چی وزیری پیشنهاد شوه و شرایطی وزیر بودن چی باشه در آینده نزدیک معلوم خواهد شد کابینه چه وقتی اعلان خواهد شد؟ ما فکر میکنم در حدود 20 روز اگر خدا خواسته باشه موضوع حل شد
محمود کرزی وای تخنیکی کمیسون جوړ شوی چې د وزیرانو خپلواکو ادارو او والیانو د ټاکنې په معیارونو کار کوي او په دې ورځو کې کمیسون اڅه کوي چې د حکومت اقتصادي او کلیدی بنسټونه وپیژندل شي او روسه دوړه ډلې ورته خپل افراد معرفي کړي. اگر قرار باشه سر میکنید کار شوه ممکن همین کمیسیون کار کنه، ولی خب تا هنوز به اونجا نرسیده، ما تا هنوز در آغاز راه هستیم. د ولسمشر او اجرایی رئیس له لوري جوړ شوی تخنیکی کمیسیون کې نږدې 12 تنه غړي توب لري. دوی د کابینې په جوړښت او د وزیرانو په ګمارنه کار کوي. د سویلي ولایتونو قومي مشرانو او ګلاغا شیرزي د یوې غونډې پر مهال ولسمشر وغوښتل چې ژر تر ژره نوې کابینه اعلام او کار اهل کار ته وسپاري. ګلاغا شیرزی وایي نوی ولسمشر او اجرایی رئیس د تشریفاتي غونډو او پر ځای عملا خلکو ته د ښې حکومتدارۍ په راوستلو کې کار وکړي او په کار پوه کسان دې په دندو وګماري. د جمعې په ورځ د کندهار، هلمند، زابل او اروزګان ولایتونو اوسیدونکو د پراخې غونډې پر مهال له نوي حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د تشریفاتي لیدنو او کتنو پر ځای دې ژر تر ژره کابینه اعلان کړي او په کار پوه کسان دې په دندو وګمارل سي. ولسمشری چوکۍ ته کاندید ګل آغا شیرزی چې په دوهم پړاو ټاکنو کې له ډاکتر عبدالله څخه ملاتړ اعلان کړی و، وایي چې د ملي یووالي حکومت د افغانانو لپاره لویه لاسته راوړنه ده. نو اوس د دې حکومت مشران باید اداري فساد، نشه یي توکو او د ځمکو د غاصبینو په وړاندې جدي مبارزه وکړي. نوموړی وایي د هیواد په دننه او بهر کې داسې کړۍ شته چې د ملي یووالي حکومت په وړاندې تخریبي کارونه کوي. نو ولس باید د خپل حکومت ملاتړ وکړي. وګوندو دا خلک چې ورځې مبارکۍ ته دغه وختونه نور افغانان او د افغانانو څخه هیله لرم، دوهم د دې څخه هیله لرم چې نور په وطن کې باید کار وکړي او دغه مبارکۍ ورتګ او دغه نوټې ورپر سر کول دغه شان چې افغاني کمونیستي حکومت کې هم دغه شان باب یا په تېر حکومت کې دغه شان باب دغه شان پرې نور باید کار وکړي. شاغل شیرزی د سولې پروسې ته په اشاره سره وویل چې د وسلوالو طالبانو سره دې په افغانستان کې خبرې وسي، نه په قطر، پاکستان او سعودي عربستان کې. د ده په باور چې مخکې هم په بهرنیو هیوادو کې له وسلوالو سره خبرې سوي وې چې کومه پایله یې نه درلوده. محترم جمهور رئیس که مې ولیدي او هغه ته وایم چې نور که روغه او که جوړه که یې نور غونډه په قطر کې غواړو، دې په امریکا کې غواړو، دې په پاکستان کې غواړو، موږ خپله روغه جوړه په پرا کې غواړو، په نیمروز کې غواړو، په کندهار کې غواړو، په کلان کې غواړو، دلته دې روغه جوړ په خپل وطن کې دي، د خپلو خلکو سره دلته موږ روغه جوړه کړو، موږ د سعودي او د بل دبل څخه نه غواړو. په ورته وخت کې ولسي او قومي مشرانو د ملي یووالي د حکومت څخه د ملاتړ تر څنګ له ولسمشر او اجرایه رئیس څخه غوښتنه وکړه چې د امنیت، سولې، اقتصاد او پوهنې په برخو کې د کار وسي او پر زورواکانو د قانون پلی سي. د جنوبي ولایتونو قومي مشران وایي په تېرو 12 کلونو کې د پامه غورځول سوي او نوی حکومت باید په هره برخه کې ورته د پام وړ کارونه وکړي. نو زموږ ستاسي ادب او غونډه راتګ د دې لپاره دی چې زموږ ستاسي بعضې ناخوالې چې پېښې شوي دي د دې د مخنیوي په خاطر او د دې د مشکل حل په خاطر باندې موږ تاسي و دې اتفاق او اتحاد راولو. زموږ مصیبتونه، زموږ روا غوښتنې بالاخره باید دوی هغو ته د هوکې او د تایید سر وښوروي او په دې رابطه باندې اقدام وکړي. په یوه ژه، په یوه اواز او په پوره ایمانداري باندې لاس په لاس سره ورکړي او د دې غم ځپلې در به دره او خاک په سره ملت لپاره چې 15 کاله کړېدلی او ځورېدلی دي پوره خدمت وکړي. باید وویل سي چې څو ورځې وړاندې د افغانستان ولسمشر ډاکتر اشرف غني احمدزي د کندهار له چارواکو او قومي مشرانو په ویډیوي کنفرانس کې د کندهار د خلکو د ستونزو د حل ژمنه کړې وه او ویلي و چې د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال کړې ژمنې به عملي کړي. په دولتي بنسټونو کې اداري فساد د عادي خلکو په وضعیت بد اغېز کړی دی. ځینې خلک وایي په وروستیو 14 کلونو کې د هغو کسانو ژوند بدل شوی چې د بډو د ورکړې توان یې درلود. دوی وایي ولسمشر احمدزی باید حکومت له فاسدو اشخاصو په بشپړ ډول پاک کړي. زیاتره خلک لا هم افغانستان کې هوسا ژوند نه لري. لای د ماشومانو پخې لوسی او د خوب او اوسېدو ځای خیمه او خټین کورونه دي. کوم کورونه چې په اوړي کې سوزند لمر لري او په ژمي کې د اوبو لاندې کیږي. لا هم د دې کورونو ښځې د ډوډۍ پیدا کولو مسؤلیت لري. ماشومان یې له زده کړې بې برخه دي. دلیل یې په دولتي ادارو کې د فساد شتوالی بلل کیږي. خدای مهربانه ده، رشوت بند شي او د مونږ کار وسي سو به کني. دوه پیر رای تتلی رای ما چولې د سودر یو رئیس جمهور دې مونږ معلوم سي چې مونږ د جیا غم وخرم.
دیار لسکاله تیر شول خو لا تر اوسه اداري فساد په دولتي ادارو کې پایته نه رسیدلی. اداري فساد له نورو زیات د خلک قرباني کړي دي. د سرپناه د برابرولو لپاره څو ځله حکومتي بنسټونو تتللي. بیوروکراسي او اداري فساد په دولتي بنسټونو کې د دې سبب شوی چې دوی لا تر اوسه هم بې کوره پاتې شي. امی سرماشیش رشوت است. اگه این نمی بود هر کدام از یال صاحب خانه زمین تفلاش رو به اسواد میمان. یعنی فساد اگر نبودی مردم زورمندی نمیکرد، مردم مثلا ایتا بالا منزلا جور نمیکرد، در فکر غریبان میشد. دیار لسکاله کیږي چې د سخی محمد ژوند لومړنۍ بڼه لري. دیار لسکاله وروسته کلونه یې تر خیمې لاندې تیر کړي دي. که څه هم په غوږونو دروند دی، خو پوهیږي چې اداري فساد په دولتي ادارو کې پراخ دی. رئیس جمهور مهربان است، دولت مهربان است، منتهای قدر است که اینجا کومند سالاری هست، اینجا زورآور هست، رشوت خور هست، دگه این جلبش خدا بگیرن. حقوق پوهان په قضایی ادارو کې فساد د ګډوډیو عامل بولی. دوی وایي که په قضایی ادارو کې فساد پراخ شي په ټولو حکومتي بنسټونو منفی اغیزه کوي. هر چیزی اگر ګنده شوه ولای از اون نمک پاش میته و اگر نمک گنده شود دیگه باز جای برای اصلاح باقی نمیمانه. این فساد ارزشش در جامعه با چنین مثال است که اگر فساد در قضا باشه معنی ای که کل جامعه را با خود فاسد میسازه. په وروستیو دیارلسو کلونو کې نړیوالو په افغانستان کې په میلیاردونو ډالر ولګول، خو هر څومره چې مرستې پراخې شوې په هماغه پیمانه اداري فساد هم وده وکړه او افغانستان د نړۍ د فاسدو هیوادونو د نوملړ په څار کې راوست. د قرغزستان یو چارواکی ویل افغانستان به د نړیوالو ځواکونو وتل د منځنۍ آسیا لپاره ناوړه عواقب ولري. د قرغزستان د دفاع وزارت مرسیال عبدالرحمن محمد علیف وایي د دغه عمل یوه ناوړه پایله ښایي قدرت ته تا د طالبانو رسیدلی وي چې له شک پرته پر منځنۍ آسیا به یې اغیز د پام وړ وي. بل لور د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي که چیرې نړیواله ټولنه د افغان امنیتي ځواکونو د تمویل او تجهیز په اړه خپل ژمنو ته ولاړه پاتې نه شي، دا اندېښنه به سمه وي. شریف الله ویان پر دغه رپورټ کار کړی دی او په پایله کې دغه څه چمتو کړي دي. د افغانستان خاورې څخه د نورو هیوادونو پر ضد ګټه پورته کولو اندېښنه اوس قرغزستان ته ورسېده. په دفاعي، امنیتي او د قانون د حاکمیت په چارو کې د قرغزستان د دفاع وزارت مرستیال عبدالرحمن محمد علیف وایي له افغانستانه د ایساف ځواکونو له وتلو سره ښایي منځنۍ آسیا له قومي او یو لړ نورو ستونزو سره مخامخ شي. علیف دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو له سیمه ییز چارواکي میرسلاف یانچا سره په کتنه کې وکړې. د افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو وتل ښایي د منځنۍ آسیا لپاره قومي ستونزې راولاړې کړي. د دغه عمل یو ناوړه پایله ښایي قدرت ته د طالبانو رسیدل وي چې له شکه پرته پر منځنۍ آسیا به یې اغیزې د پام وړ وي. تر ټولو لوی خطر منځنۍ آسیا ته د جګړه ایزو عملیاتو او مدني مبارزاتو سرایه کول دي. د قرغزستان دغه چارواکي ویلي سیمې ته بل خطر په افغانستان کې د نشهیي توکو د تولید زیاتېدل او منځنۍ آسیا ته یې قاچاق دی. بل لور د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي که نړیواله ټولنه له افغان ځواکونو سره خپله کړې ژمنه عملي نه کړي، دا اندېښنه به په ځای وي. او چیزی ده که ناتو به اردوی افغانستان یا به نیروهای امنیتی افغانستان وعده داده اگر به جان نکنن نیروهای هوایی تسلیحات هوایی و نظامی مکمل نشوه، مسئله لوجستیکی معاشات معوار اردو و پلیس برشان داده نشوه، ما باورمند هستم که نه تنها افغانستان بلکه مرز طالب با خود مسکو و لنینگراد. بیا هم خراب است. د سوداګرۍ او صنایعو خونه چین ته د ولسمشر اشرف غني احمدزي د راتلونکي اونۍ سفر په اقتصادي برخه کې مهم بولي. دا خونه وایي د ولسمشر کیدونکی سفر به د افغانستان او چین د اقتصادي اړیکو په پیاوړتیا مثبت اغیز وکړي. یو شمېر اقتصادي کارپوهان وایي چې افغان دولت باید په دې برخه کې خپل بهرنۍ سیاست ته زیاته پاملرنه وکړي. نور حال د اسلام حجاب په رپورټ کې. افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی به راتلونکي اونۍ خپل لومړنی بهرنی سفر چین ته ترسره کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې چارواکي د دې سفر ارزښت په اشاره کې وایي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پیاوړتیا د افغانستان په ګټه ده. دا خونه وایي په افغانستان کې د کانونو، کرنې، برېښنا او نورو سکتورونو کې پانګونې ته اړتیا شته چې چین ښه رول لوبولی شي.
نو دوی به ان شاء الله چې لاسرارونی وي قرارداتونه وي او د امکانات ډیر زیات دي د مادن په بخش کې دي د زراعت په بخش کې دي د خدماتو په بخش کې دي د انرژي په بخش کې دي او داسې نور نور یو شمیر اقتصادي کارپوهان بیا وایي افغان حکومت باید هڅه وکړي چې د چین حکومت په دې قانع کړي چې د افغانستان د تولیداتو په وړاندې له وژونکي سیاست څخه لاس واخلي دو جنبه داره جنبه اولی شی که ما در حقیقت چین تشویق بکنیم تا سرمایه گذاری خود را افزایش بدن و در حقیقت بتانند مومد رشد اقتصادی افغانستان شوند و دومی که چین ترغیب بکنیم تا رقابت قاتلانه را در مقابل تولیدات ما انجام ندن برای اینکه یک از کشورهایی که در قد تولید ما را از میان برد رقابت بسیار شدید چینایی ها در آسیای میانه و در درون افغانستان بوده پا ورته وخت کې یو شمیر افغان سوداګرو هم هیله سرګندوی چې افغان ولسمشر به وتوانیږي چې په افغانستان کې چین نورې پانګونې ته وهڅوي مردم افغانستان امیدوار هستند که این سفر نتایج عملی را در بر داشته باشند و رابط در ساحات مختلف با چین که یکی از قدرت‌های بزرگ اقتصادی در منطقه به شمار می‌رود گسترش بیشتر بیابد. د افغانستان او چین ترمنز کلنی سوداګریز راکړه ورکړه شاوخوا 400 میلیون ډالر ته رسیږي چې د لوګر د عیناکو د میسو په کان کې هم دغه هیواد په لوړه کچه پانګونه کړې ده. ګران لیدونکو اوس هم ورسیږي سپورتي خبرونو ته زما همکاره فوزیه وحدت را سره په سټوډیو کې ده چې دوی به در وړاندې کړي. فوزیه نن تاسو ښه راغلاست. له تاسو نه مننه قدر من لیدونکو سلام سپورتي خبرونه هم تر لکسن ورسته. پیام خراغلا سودا هم تو سپورتی خبرونه د افغانستان د کرکټ د 14 کلونو ملي ټیم د اسیا د اتلولیو سیالیو په چوکاټ کې خپل دوهمه لوبه له کوربه هیواد قطر سره تر سره کړه د ټیم خپل لومړنۍ لوبه له ایران څخه ګټلې وه او دوهمه لوبه له قطر سره کوي د لوبه پیل شوې او څو شیبو کې به یې پایله معلومه شي د اتو بجو په خبري سرویس کې به د دې لوبې نتیجه معلومه شي وسم د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندویانه د هوا پیژندنې ادارې اټکل کوي چې سبا شنبه په اسمان کې په کابل کې اسمان زیات اوریج دی د تودوخې لوړ درجه یو ویشتیټا اته هرات لمر د تودوخې لوړ درجه ویشتیټا یولس مزار شریف اسمان شین د تودوخې لوړ درجه ویشتیټا پنځلس جلال آباد لمر د تودوخې لوړ درجه 9.8 ولس کندهار لمر د تودوخې لوړ درجه 8.8 دولس او غزنی هم اسمان ځای ځای وریز دی د تودوخې لوړ درجه 1.8 او ټیټه اته ګران لیدونکو د دې مهال خبرونه له آریانا څخه په همدې ځای پای ته رسوو تر دې مهاله مو له ملتیا ډېره مننه کوم او له خپلو همکارانو فوزیه وحدت او تخنیکي همکارانو څخه هم تر لږ ځنډ وروسته له آریانا څخه خپلو خبرونو ته دوام ورکوو ستاسې ملتیا غواړم الله ومنه